مياش ولا هذا جيب بديش تاريخا خجيها تاسر خجيها مياش لا جيب خامبك تدي دان كلي سلاط مخامبك براو دورا لا خسبين واري أشتدا خجيها نوار سوفيج بيجي نوار برلان دري يا غري كاتا لخا دي دم قورا نوار لان دري داي برا دا خسبين واري أشتدا خجيها دا كلام خامبك دي قوين شخص هذا جمعة فردا بيجي نكدي شو قاخس كاري خجيها من غيره تاسو لي جمعة خامبك أبيس يبتوي راشي شيء دا كم دا بار نكسان راغري بابو سب کوشش وکړه چې دوی ویني بابو سب ته چې دا کم د بار نه راغلي دي ته ورا شریف الله میاشت کم دی لیدل شي ویل ان شاء الله او بابو سب لګیاره چې کم د بار نه کسان راغلي دي هغه ته به ان شاء الله دا میاشت خو یو دا دوم نه خلق راغلي دي او کم اس کم سل 200 شهادتونه به ان شاء الله دی نه برغه کیږي ها موسم تو ګوره ښه سپارې راکم ملګري چې بیا وایي چې د مازدیګر نه یې نیې د ماښام دې ته وګوره جي موسم تو ګوره موسم ښه سپارې ښه دا رهي بلا کسان میاشت ولیده ها کسان تقریبا چې د لسو نه اورېدلي دي ها میاشت پهینې لا ټایم شته دایی ان شاء الله دیانا به خو دي دیانا به دي خو چې میاش خلک سر دي او دا څنګه نو نو کی نو غوړی دي دا دې نس کې دا دي دا دا دې ته وره په لاکه سان ان شاء الله میاش په اینه ها نن زه ریکارډینګ تر عالمه چې زبا وینم دې ته وره هم موسم تا موسم ها سپاره دا غره یو دا خو یو ځای کې ولیدې شو د بل ځای ته اوس راځو دا دلته مختلف ځایونو کې کسان دي او دا ریبل ځای ته هم اوس دا د راړي زمونږ قاضي صاحب هم ولاړ دی دا زمونږ قاضي صاحب هم دارې ولاړ دی هتم میاشت اپیس صاحب تاسو څه په نظر راغلي که نه داري دار خجی ها دو ځای چې کم دی دار دلته مختلف ځایونو کې لیدلی کیږي خو دا اوس دویم زیرې پر یو ځای کې کسانو لاپته نه لګي اوس پرې کنفرم کیږي دار یې خجی ها خجی ها میاش لا جيب خامبك تدي دان كلي سلاط مخامبك براو دورا لا خسبين واري أشتدا خجي ها نوار سوفيج بيجي نوار برلان دري يا غري كاتا لخا دي دم قورا نوار لان دري داي برا دا خسبين واري أشتدا خجي ها تاكر مخامبك دي قوين شاك سادي جمعه فردا بيجي نو كيدي شاك واخس كاري خجي ها من غيرو تاسو لي لي مخامبك آغر ودارا اپیس سب تاوی راشه چې دا کم دا بار نه کسان راغلی بابو سب کوشش وکړه چې دوی ویني بابو سب ته چې دا کم دا بار نه راغلی دي ته ورا شریف الله میاشت کم دی لیدل شي ویل ان شاء الله او بابو سب لګیاره چې کم دا بار نه کسان راغلی دي هغه ته به ان شاء الله دا میاشت خو یو دا دوم نه خلق راغلی دي او کم اس کم سل 200 شهادتونه به ان شاء الله دی نه برغه کیږي ها موسم تو ګوره ښه سپارې راکم ملګري چې بیا وایي چې د مازدیګر نه یې نیې د ماښام دې ته وګوره جي موسم تو ګوره موسم ښه سپارې ها دا رهي بلا کسان میاشت ولیده ها کسان تقریبا چې د لسو نه اورېدلي دي ها میاشت په اینې لا ټایم شته دایی ان شاء الله دیانا به خو دي دیانا به دي خو چې میاش خلک سر دي او دا څنګه نو نو کی نو غوړی دي دا دې نس کې دا دي دا دې ته وګوره هه بلا کسان دي ان شاء الله میاش په اینه ها نن زه ریکارډینګ تر عالمه چې زه به وینم
دوی ته وګوره هم موسم ته موسم هسه پاره دا غره یو دا خو یو ځای کې ولیدی شو د بل ځای ته اوس راځو دا دلته مختلف ځایونو کې کسان دي او دا ری بل ځای ته اوس دا دې راړي زمونږ قاضي صاحب هم ولاړ دی دا زمونږ قاضي صاحب هم دا ری ولاړ دی اتم یا اپیس صاحب تاسو څه په نظر راغلي که نه داری دار خجی ها دو زایه چکم ده دار دلت مختلف دونو کلی دلی کی گی خدا وز دویم زیره پری یو جای کی کسانو لاپتنی لگی وز پیکن پرم کی گی داری